زو هنا وباسلی نه په خکړی ماری تعبیر مطلب دا چې تاسو مړی کی شو دی ته وی ها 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 هډیا پکرا ټولو جای چا نه پر سکی هډیا کس کی هډیا هډیا Thank you.
شکر ختم پی دے ادم لامبوزنا لیپ شو مال مال خلک دے کاریو اواز دے Субтитры сделал DimaTorzok.